سلام او درنواي پاس از خبر ګورې ز ماریا لاي واسيني د ټيډ پاس ول اسکلن حضور په پا پایل کې د سولې مذاکرات په افغانستان کې د امریکا او د طالبانو ترمنځ په لشو ټو پړاوي په پا قطر او وروسته په اړه د عربي متحده اماراتو په ابو ظبي کې ترسره شو د ابو ظبي ناستې صدرلو د طالبانو او اصلوالو طالبانو د استاد ترمنځ په خبرو کې پرڅه توافق شوي پایلې د امریکایي جواکونو د احتمالي وټو د چي امریکا ولسمشر ډانل ټرمپ خپل ورستي سرګندونو کې البته د امریکایي رسنیو لقاله ویلي چې باید له وزرا یا تر سفر انتخابه پورې امریکایي جواکونه افغانستان خوږي دا هغه څه دي چې د اٹکل کولې خراسټن زمنو خو اوس واقعي د خبرونو را مختکیږي په پا پیله کې د رسنیو په باور د امریکا دفاع وزیر جیمز ماتس هم خپل استعفا وړاندې کړه هغه څوک دا چې د ډانل ترامپ له دغه پریکړه سره موافق نه وو او په یینه حالت کې سوریه بلا هغه مسله واچې د صفر تر هدفوري امریکایي ځواکونو د وټل مسله حل ته مطرح شوه ونه په دلر کې د ځلمی خلیلزاد دریم دور سفرونه هغه څو چې د پایلو پوتوګرام څخه وی داده چې د دا پردی تر شا مهم مسائل مطرح شویل د سیميلا هوادونو سره پرسته توافق شوی د پاکستان رول څه دی او په دې برخه کې هغه څه چې روان دي د افغانستان لپاره څومره مهم دي دلته د افغان حکومت ورسته ایالمی همرامنسکی چې ډیرې ثندبولی او ویلې دي چې طالبان په افغانستان کې سولې نغواړي ځکه دوی د افغان حکومت له پلاوي سره په ابوظبي کې لیدنه ونکړه د ایلامي په وینا طالبان په افغانستان کې د جګړې دوام غوړي او ټولو هغه مثبت غوښتنې نه ځواب ویلی چې د حکومت نړیوال ټولنې او په سیمه کې د موجود اوړتیاو پر بنیاټ وي په لومړي سر کې پام وکړی رپورت شماری از رسانه های بین المللی از قول مقام های آمریکایی نشر کردند um, که دونالد uh, ترامپ رئیس جمهور آمریکا از وزارت دفاع این کشور خواسته است تا در مورد we برنامه خروج نصف یا تمامی uh, سربازان آمریکا and, uh, از افغانستان کار کند مسئولان پنتاگون گفتند که کار را در این so مورد آغاز, kind of آغاز kind of کردند و در اوایل سال آینده ای میلادی جزئیات این برنامه را برای جمهور ارائه خواهند کرد هدف ما خروج از افغانستان به شکل مسئول و طبق شرایط در کشور است. من باور دارم که این تصمیم را رئیس جمهور گرفته است و فکر می کنم در حال حاضر تمام تیم امنیت ملی نگرانیشان را از این تصمیم ابراز کرده. حکومت افغانستان نگران این تصمیم آمریکا نیست. هارون چخانسوری سخنگوی ریاست جمهوری در صفحه فیسبوکش نوشته که سربازان آمریکایی تا حد زیاد مصروف آموزش کمک های تخنیکی و مشوردی فعالیت دارند و خروجشان از افغانستان روی وضعیت امنیتی تاثیر منفی ندارد شورای امنیت ملی میگوید که نیروهای امنیتی کشور می توانند و تنهایی مسئولیت های امنیتی را بر دوش گیرند چند هزار سرباز خارجی که آنها هم در بخش مشوردهی یا موزه تخنیکی و مسئولیت حمایتی دارند خروجشان بر امنیت تاثیر نخواهد داشت برای اینکه در چهار سال و شش ماه گذشته مسئولیت های امنیتی به طور کامل به دست افغان هاست. برخی نظامیان آمریکایی که پیش از این فرماندهی نیروهای ناتو را در افغانستان داشتند این تصمیم ترامپ را پیش از وقت میدانند با باور آنان این تصمیم آمریکا را با خطر جدی روبرو خواهد کرد از هم وزیر دفاع آمریکا که خواستار حفظ نیروهای کشورش در افغانستان است پس از شنیدن این تصمیم از مقامش استعفا کرده است این برای ما می تواند یک بحران باشد ما در آنجا مسئولیت اجباری داریم مردم افغانستان برای مدت زمانی به ما وابسته هستند تا بتوانند با طالبان بر سر سال معامله کنند یک حکومت مطمئن بسازند و اقتصادشان را به پای خود ایستاده کنند اعلام خروج نیروها می تواند در حال حاضر آشوب برپا کند بنابراین ما بسیار بسیار محتاط این اعلام باشیم پرسش اینجاست که های آمریکا شرط طالبان بر بیرون شدن نیروهای خارجی از افغانستان را پذیرفته است امریکا میخواه یک حسن نیتی به طالبان نشان بده که ما آماده خروج هستم از افغانستان این هفت هزاره کشیدم شما توافق کنین مطبقی را میکشم اما طالبان میگه باید همه بیرون بیایه بعد از صحبت کنیم رئیس جمهور آمریکا در حال تصمیم خروج 50 درصد سربازان کشورش را اعلام می‌کند که نماینده ویژه وزارت خارجه آن کشور برای صلح افغانستان بونومندګان طالبان د دیدار او گفتگو, گفتگو کرده است امریکا کونکو 14000 سرباز د افغانستان ډارټ کله با تصمیم دونالد ترامپ 7000 آنون از افغانستان خارج میشوند هو اوس د امریکا د سیاسي نو د میس پر سر له افغانستان د امریکای ځواکونو د وطنو طرح پرته دا اولس مشر یامر کړي د چبایت پر د کار وشی وزیران تر سفر پورې انتخاب د امریکاګر رسانه یو په وینا چې په ریپورت کې تاسو ولیدل پېټم کې ګروسرا په استودیو کې د تحلیل لپاره د سیاسي چارو شنون کې خالد خالد موجود دی خالد صاحب تاسو ډېر ښه راغلاستوم ډېر مننه کوم چې زما خپل نن منلیا په ناببره توګه چې یو افټا ولانډي شاید اٹکل ډېر ستونزمن کارو وزاده مخ پر دې خبرې کو چې امریکایي جواکونه زو په زورګونش میر وځرای لومړی او بیا د ټولو یعنی د صفر انتخابی دویم هغه څيري چې د امریکا د اجنډا په سر کې د افغانستان په تړاو استاذ تحلیل غوړ د لیو برخو کې خدای په نامه بسم الله الرحمن الرحیم صاحب تاسو ته تا قدرمنو کتون کو تاسو سلامونه او راز مو په پخ... خیر پراته لا شک دا یو پریکړه چې ما هم نن د امریکایي رسولي چې تقېبه ول او استاذ در رسني چې می تقېبه ول وایل کېږي چې د امریکایانو آه، آه، پاس په پا مشارې کې ډونټرامپ تصمیم دا دی چې وځه راسره د افغانستان څخه وباسي واقعا د تریوحد پرې خوښنهونکې خبر دی ځکه چې د امریکایانو حضور په سیمه کې خصوصا په افغانستان کې په دې اوسنۍ حالاتو کې په اوسنۍ اساس وشبو کې زه فکر کوم چې د افغانستان د حکومت تر څنګه یا د ښه افغانستان د خلکو تر څنګه دوی پاته کېدل تریوحد د پرې اړینه و چې متأسفانه دا تصمیم نیول سو دی او د بلې خوا څخه تاسو ګورئ چې د صلح هڅې روانې دي چې د طالبانو سره د صلح هڅې غړیندسي ودی یعنی د د 14 لسو کلونو په پرتالې د 300 میاشتو کې د صلح هڅې چې د امریکایانو په نوشټ پر مخ روان دي د صلح او د ترڅنګ د دوی د وټولو مسائل د ډیر هغه اساسي او مهم مسائل دي چې پر دې باندې باید امده امریکایانو اداره امده افغانستان حکومت باید پوره چمتووالي ولري کغه د سولي په برخه کې دي هم حکومت باید چمتووالي ولري چې د چا سره صلح کوي کم امتیاز ور کول کیږي آیا د صلح دایمي د صلح د کم وقته ده ک دا امریکایانو حضور د دې ځای څخه کمیږي یا د دوی وزیر سرتیر د دې وضعیت څخه وځي د دې پای لیبرتي د غټلو مسایلو ته اړینه خبر اده چې د افغان حکومت د بعد په ډیر احتیاطاناتو غسر د دې مسایل باید وڅاری او پوره چمتووالي او اميدګي ولري دا متاسفانه ش خبر نه دی تر یو هدا پوری مګر بل اخره موجدې ته ضرورت لرو چې خپل امنیتی نهادونو متقوی کړو بل اخره امریکایان ممکن تر ډیره وخت پورې زموږ سره پات نه سي مګر په اوسنۍ شرایطو کې د دوی حضور ز فکر کوم مناسب کارا. دا حالت اوس څنګه ځې پښتنه هم دې ذکرم چې په دا سه حل کې چې د امریکا متدی اطلاعاتو لوړپړو سیاسي نو د دوی استادو په لومړی پړاو قطر کې کی کینا سړی طالبانو سره په ټی خبري وکړي دویم پړاو یې د روسای او ابوظبي کې تر سره ک او نتيجه یې خای همداغه د دو دوی د سرتیرو او تلویدا چې توافق پر سر شوای دلته د الحمدللہ موہیب د افغانستان د ملي ام نت شورا صلاحکار څرګندونه یو د دې ټویټس په امورد دی چې دوی ویلي دی هیڅ چا ته اجازه ورنکړي چې خپل سری حکومتي <متحدث> جوړښتونه رمانسکړي په دغاس یو حالت کې به اساس تحلیل غوړو چې حکومت ورسته لامیخ پر کړاو طالبان باندي توندینی واکې وکړي ول چې دوی بیا سوله تنه ول او جګړه دوام وغوښتنہ کړي امریکای <سؤال> <تصال> څوکړه پدې منس کې دوی ناس وکړي طالبانو سره افغان پلاوی <تصال> یا ابوظبي ابوظبي کې له دوی سره د خبرو چانس تر لاس نه کړ او اوس د وټلو تر حرامه منس شو دلته د امریکا متدیالات رول څنګه ارزوي زه فکر کوم تاسو ګورئ چې د افغانان حکومت <تصال> <تصال> یو خډیر نا وخت دا سی اعلان می خبروي چې هغه تقریبا 8 یوم نویمه دقیقه ده او د بلې خوا څهخه د امریکایانو د هر څه چې د ملت تاسو پر رسنوي کې اورو یا موږ په ټولنیز باندې کې د دوی د سفې تعقیب او د دوی د اېلمي خبريژ دا ټول یو تنظيمي سيوي اېلمي خبريژ او تنظيمي مسایل دي چې رسنوي ته ویل کیږي اما متاسفه نه اصلي خبر را داد چې الته د پردی تر شات روان دي څوک څو واری عربستان څو واری پاکستان څو واری مثلا سعودي څو واری افغانان څوک څو واری امریکایان په دچشي په لاته کی دي دلته د دا ارصحه داسې نه دي چې فقط د درې سره یو وادونه یا د څلور یو وادونه چې د امریکایان دی او عربستان سعودي دی او د امارات دی دا ټول د افغانانو په درد دردمن دي او دا واری دي دلته د ټول د ټول ګټي پکښ ماتره دي دلته یو مثلا چې ډیره ماتره ده زما برته زغه تقریبا 15 دریو کاله مخک مسالې ته زموږ چې اينه یو حالت د ډاکټر نجيب د حکومت سره رامن سوسو چې بینانس یوان وغښتش د سولي پروسه مخته بوزي بیاغه ناکامې سره مواجیسو چاغدي د حکومت د پاشل کېدو سبب وګرځي دلته متاسفانه موږ د فردي تر شات په څنپو ییژو اما امریکایانو تلایمه ده د ډونالد ترامپ ادارې تلایمه ده د انګلیسانو تلایمه چې افغانان په پوره شفافیت افغانان ته وایي چې د پردی تر شاته د څوک څو اړې مڅنګ دا, دا, پر دا پروسه له مخته وډو د څلور نیم لسې کیږي د یقل د 15 لسوشت کال کیږي چې موږ متأسفانه په بدبختی کې ژوند کوو هر ورځ وجل کیرو هر ورځ له منځو مهاجر کیږو هرڅ په موج باندې تپل سوی دي موشت باید په وضاحت سره کا امریکایان دي د د د پردو د پردو تر شاده دوی هر نو تصميم د افغانانو ممکنه چې افغانانی راتک مگر دا چې د افغانانو سره د ټول تصامیم شریک کی د افغانستان حکومت ته لازم ده چې د امریکایانو سره د نیخ پر نیخ شیدي نیخ پر نیخ دی, نخ دی, دی باسره وکي د سوله تازه څنګه مش په دې دین لسکاله کې تاسو ګورئ چې د سولي علي شورا موجود ده په دې د پردي تر شاده تاسو یادونه کوي څنګه منه وي خو بیا هم تحلیل پر کول شو تاسو نظر هم غوړی شي څراوان دی کابل او واشنگتن ترمن دا سټټه کرامن څه شو چی نه کابل مختص وای نه هم واشنگتن په روخانه ډول دا یو څه وای چی د اوسنی وضعیت کارندوی نه تاسو ګورئ چې د نن د پروند ډونلډ ترامپ تصمیم دا, دا و چې د سوریه څخه خپل لاسکار راوباسي صحیح اوس ال څه شنو ته دا ځې خبر يم د امریکای ټولین څه ځې شنو ته دا جوړ دي چی موش حتی څه چی الله تعالی خپل ګسره خبري کړی دی دا څه باور وکړ چې هغه د پښتنو کې چې د امریکایانو حضور نور په افغانستان کې څما نه لري هر ورځ امنیت یو ورستر بری خرابیږي خپل د امریکا د ډونلډ ترامپ ادارې د خلکو د پښتني سره مواجه دي دلته جنل ترامپ اداره په ټوله توان کوشش کی چې خپل خلکو ته داسې اوڅو کی چې د راتلونکو ولسمرش د تاکونو لپاره یو لاسراوننه ولري چې خپل ملت ووجدغی مور ستاسو اولادونه برتدا جنگونو د ډګرونو څخه مراو ويستل مګر متاسفانه دلته حالات ورستر بلې د خرابېدو په حالاتو کې دي دلته مهمه خبره ده چې کابل او واشنگټن باید پرځینی دایمي مسایلو باندې توافق ته ورسیږي دا دا نه د شونه چې وس مثلا دوی د سولي د پروسیسخه د د یو امکتیاس په شکل ګټه mm. پورته کی یا دوی مثلا د بانه و ګرځي چې د افغانستان څخه وځي مګر مګر دا چې افغانانو ته په پوره دا او د مینان سره د سولي پور رسک هم مختبيایي کغه د امنیت په برخه کې کغه د دوی د وتلو مسایل مطرح دا باید په شفاف او په په روښانه توګه افغانانو ته تو وای چې موږ د دغه پروسه په چيري وشو چې نن موږ د دې وضعیت شاهد یو لومړی دا چې طالبان نو رد کغه پلاويشه افغان حکومت ابو ظبی ته لګلې او افغان حکومت یو ډیره توند اعلانې د غوی په خبرګون کې صادره کړا امریکا یو مبهم وضعیت کې حالات پر خپلو ځواکونو د وتلو مسلې ده یو ګڼ نور ډیر مسل شي هر یوې جلا جلا بحث پر کې دي شي خو هغه څه چې دلته د افغانستان د سیاست البته د حکومت لارخه مطرح کيده تیر وټن پکو مو ګمونو کې و شو زما په فکر موږ د یار لسواله سکاله ډیر ډیر شمو کې لا لا سور کړی یعنی د ډیر لس کال یو د اولس کالج امریکایي ټولانه را سره و نړیواله ټولانه و نور خارجي سفارتونه نور هغه هیوادونه چې هتا د افغانستان په 32 32 تو کلونو 32 تو کلونو نارینو کې یو یو نو نشکیل و دا ټول هیوادونه په افغانستان کې حضور در موږ متاسفانه د دغه وخت څخه صحیح او بنیا دي ګټ پورته نکره موږ هم تاسو فنه خپل امنیت سکتورونه دومره پیاوړی او قوی نه کړل چې کله امریکایان اعلان وکړي چې مردا افغانستان ته خوضو موږ په پوره ډول بعد خلکو تېتمنان ورکوډي وای چې امریکایان د افغانستان ته خوضي موږ دې ته چمتو یو چې دغه مسولیت پر غوړه واخلو مګر تاسو په دې پوهیږئ چې دا نن یو لوی برخه د افغانستان یو لوی برخه په افغانستان کې جګړه ده یعنی سیميني ولسیوي دي ولسواليني ولسیوي دي یعنی یلی داسېو حالات چې د متاسفانه د افغانستان د امنیت سکتور ممکن چې د پواسنې چې داسې مې برت تر ورکیلاندې راولي خبره ده چې په دیول سکلونو کې د سولې لپاره ټون نمايشي کارونه سيوي خو بل په اړه یو خالد صاحب پر دې ته ام کې ګو چې اوس د سولې په جریان کې د ملي اولي حکومت په ځنګړې توګه د ولسمشر غنی او د ارکټر وطني حکومتو کې ویچه هغه بل اخر اوس د بیا تازه ټاکونکو لامل کې تردمه کې چراشو لند د ماخلو بیر تر اوسه د سولې په اړه جدي مرحله ته رسیدلې د افغانستان برخلیک په جدي ډول سره ټاکل شو د ډېر جوړ بدلون او داسې بدلون چې خای اٹکلې خراسان زمن او ترناشونتیه پورې نه غوي وی څیرت ستونزې وي او بل اخر دا افغانان حکومت کوم تیر وطن وکړ په د اکل له خاغلی خالد خالد سره غږیګو دوه نظر ورغړ خالد زما په ان زما په فکر دلته ځینی مسایل دا چې مطرحول په د ورستوي کې خصوصا د 14 کل حکومت کې چې د اختر صاحب اشرف غنی پر اصل قرار درلود ځینی مسایل دا چې موجود و چې د امریکایانو د دوه تر مابین ځینی اختلافات یي ستونځي رامنځته سول خصوصا دغه د سولې پروسه چې کوم و سره منس تسوي ده یعنی دغه پروسه چې د امریکایانو په مشرۍ چ روانه ده یعنی چې دغه پروسه به نتیجه ته ورسیږي تاسې د ټلویزیونونو ساس د ټلویزیونو د طریقې د ریواله ټلویزیون له طریقې څخه داس خبرونه خبريږي چې افغان حکومت څنګه ار دا ډیر دا دي چې به اولویت د ولسمشری زو ټاکونو ته ورکول شي همال د امریکایانو ډیر چنګار ازما په اندازې چې بعد د صلح خبري او نتیجه ته ورسېږي دلته نتیجه دوی ترمن زين اختلافات موجود دي یعنی امریکایان غواړي چې حتی ممکن دا خو د داخود د رسنیو خبري دي چاته د موقټ ادارې مسالې مطرح شي وي چې دلته افغان حکومت هم ممکن ټول افغانان دسر مخالفت وشي ځکه موږ نه غواړي چې برته ولارشود 2001 معنا دا ده چې د دوی ترمنس دغه ټکرونه یا دغه سټنډي یا اختلاف نظرونه د دې لامل شوی دی چې امریکایان کوشش وکړي چې فشار ورته کې پر افغان حکومت باندې ترڅو پرېږدي چې دوی د صلح خبري یو نتیجې ته ورسی بیا بولسمشټرې ټاکلې ته تا ولارسي همدارنګه mm. منطقي یا دغه وړاندېحات ممکن چې د ارق د خواڅخه ونه منل سي ځکه دوی ټینګار پر دې کوي چې موږ واړو <applause> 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 تقریبا رات شو د مسائل خرات شو چې ځلمی خلې ذات په زغر دی ویل چې موګ غواړو لومړی د سولې نتاځ دی وی خاطه شي بیا تاکني وشي په همدي ترټ کی په خونی ولسمشر هم د دې پریکړې ملاتړ کوي باید دغه ډول اقدام وشي زکه څوله مهمه او لومړی ته وبد خو ارګ دفته اعلانیا صدره کړ چې تاکري په خپل وخت کې په جنیوا ناسته کې ولسمشر هله نړيواله تو ویل چې تاکني به دوري په لومړی کې یعنی حتمی کی تا تا و کیږي اوس دلته چتا ساده تر ټولو جدي او کلاشي attack بولې د دوړ لورو ترمنس بل اخر اوسې فایل واقعا هم د دې چې برخوردونه شخصی و حساساتی کې هم د کابل لوري هم د واشنگتن ک څنګه زه فکر کوم چې دا برخوردونه د واړه لوري کوشش کوي چې یو د خپل خبر پر مقابل لوري باندې ومني وسکه د سولې پروسه موږ مختکو یاد د سولې پروسه باندې بحث کوو زه فکر کوم چې ک سولها واقعي او دایمي سولها ممکنه یي چې راسی افغانستان خو ممکنه چې خلقې همات وکي mm -hmm. مګر کدا صلح دمر بيډنې او دمر عاجلې چې پښپښ مهشتو کی یو دمر لوی پروسه نتیجې ته رسی او آیا عدالت تضمین موجود دی چې د صلح ورسته به طالبان بیا د جګړو د ګرونو ته نږدې بیا به د خلکو سره په جګړو کې کی ناخته کیږي آیا د دې تضمین یو څوک کی نه کی کچې mm -hmm. رداسی یو یو ګارانټي سوی صلح ممکنه ای چې افغانستان ته راسی سید د امریکایونو منطق ممکن چې کار وو کې مګر دلته بل مساله دا ده چې د افغانستان د اساسي قانون د افغانستان حاکمیت د افغانستان استقلال مثلا مطرح ده دلته حکومت استقلال لري او ايو آزاد افغانستان دا دی یعنی موږ باید خپل د اساسي قانون مطابق کړین او عمل ترسره کو زه په دې خپله تخالید څه اساسن مساله دا ده چې کله چې تاسو غواړئ سولوي 16 د ټولو د فارا د افغانستان د خلکو د فارا والاو ک د امریکایانو په وتو کې راځي ک د حکومت په تحمل کې راځي ک د اساسي قانون په ځین مادو کې ماتولو تبديل او تغيير او تعديل کې راځي دا د افغانانو غاک دی چې باید 16 نمرې راشي اوس په دغه وخت کې چې کله حکومت دا تاکر الرحمن سکوي هغه حمله په تر ټولو ستر متحد سره چې کله نو پوغدو کې ډیرې په دې باور دی هغه سره تقابل دوی نه و رامنځکړی فاساس پداو کې وله د سوله او د انتخابات موضوع را منځته شوایا واقعا د امتیاز او د کریډټ اخیستلو ته وکڅنګ بيدون نشکه دلته پټوله معنا او ترګلوري وړي چې ځانته د امریکایانو څخه یادونه لريوالې ټولنی څخه په دې ځای کې بيدون نشکه کریډټ واخلي یا مثلا د انتخاب مسایل مطرح دي په دې کې یعنی په سیاست کې تقریبا 3 یا د پوري تاس یو چاته او څور کوي او 3 راوړي دلته د امریکا چې د افغانستان حکومت کوشش کی چې پر امریکایانو باندې فشار لا هم زیات کی چې نه لومړی باید موږ ولسمرشرو ټاکونو ته ولاړو او بیا وراسو د صلح پروسه ته مګر مهمه خبره ده کړه تاسو چې ویل د صلح پروسه ډیره مهمه ده یعني <متحدث> دا د ټول افغانانو تبي غشتنه ده یم دا د ټول افغانانو د چلوشکلن انتظار دی چې باید افغانستان ته صلح راشي واقعي صلح او دایمي صلح نه مقتیي صلح نه امتیازي صلح نه داسې یو صلح چې وډلی ته تاسو امتیاز ورکوې چې هغه د جګړې څخه د شپږ میاشتې او کال د پر لاسپورت کی یا ترشاسي او بیا ورسه برته جګړو ته مخه کوي دا صلح د افغانانو نه دی پکار مګر د ار لوري پدیتا لاشکدي چې د بولس مجلسي ټاکنې باید نتیجې ته ورسيږي ځکه دلت د دوی غوښتنه ده چې باید دا نتیجه په دیم خاطر ورسيږي چې دوی واړي چې د ورسمشي ټاکنې کامیابه کړي د اساسي قانون مطابق یو ټاکنې ټاکنې ترسره کړي تر څو د افغانستان خلک پر دوی باندې نور اعتماد وکړي باور وکړي چې موږ د دې د سکای اډو سیستم په صفات کولای شو چې پر امریکایي باندې مسایله شخصي برخو مو شو بیا هم تقریبا تقریبا yeah. زموږه شخصي برخورد کېږي افغانستان په داسې یو پړاو کې ده چې هر مورید بنې کته شو کافي ډیر وخت اړتیا لري زه پیرته آیا د یو مثبتې نقطې ته د بیرته راګرځېدو رسېدو چانس هم تاسې ویني ازما په ان کچيري موږ یو کچيري د افغانستان حکومت د خلکو سره د مدني ټولو سره د دا همدا خپل ملاتړو سره چې دا دوی بین الاقوامی ملاتړ یاد امریکایانو سره بعد جنو مسائل باندې تفاهم وکي پر جنو مسائل باندې بخبر او تر ضرورتسته چې د امریکایانو سره بعد بخبري او امریکایان دی پټول پټول معنا د افغانستان د حاکمیت احترام وکي او د افغانستان د حکومت بعد د سکاغه د سولې پروسه د کاغه د دوی د وټول پروسه بعد د افغانستان حکومت په جریان کې پرېږدي او د حتا دا افغانان ملت باید په جریان کې پرېږدي ترڅو چې موش په یو په ورشنه کې قرار وله ورو وګورو چې په داسې مګه سره روان دي د هولالت کمې خواته روان دي موږ به kawala so wo ayo che da afghanistan hukumat mumkin yo she lori tarawandi magar os da 11402 pa clash kiya pa gatakhar ki rawandi chagha da dui amniyati aw siyasi multilateral mutazafana ka chiri da dir wad mahalas ya dawamdarasi nataij za bad bolamada afghan os clash ta sab padgo masailo ba tamkeed america mutahidah yalat o naqsh da dui iqdamaat او هغه خپل سری او یا ابهامات او پټ مسائل چې تر اوسه پورې رسنیو ته ندی رسیدلې موږ او تاسو چې هدا عقل غږیږي تر اوسه 9.5 په یوه پاسانه موږ یو قرارداد لرو د حکومت لوري ل امریکا سره د بي اس اي په نامه د کابل او واشنگټن ام نتیو د دفاعي تړون په دې تړون باندې څه ډول مسائل را موږ ته کیږي دا چې یو ستراتیژیک تړون جلال الدین موجود دی هغه څنګه کیږي او کله هر وخت چې د دو دوی زړو سرتيري براولي هر وخت به چې زړوي ووځي به یعني دلته دغه د معادل او د تعاملات سرهنګواله څنګه تاسو د تشويش خبر هم ده موږ د دوی سره بیا موافقتنامه لري امنیتی توافقنامه ورسره لري یعنی د ځکه قدر تاوم چې امریکایان دې با ته خپل توافقنامه باندې چې د افغانان حکومت او د خلکو سره لري باید پر هغه باندې ودرېږي او ځکه وایم چې د افغانان د حاکمیت احترام او احترام وکي ځکه دوی د افغانان په وسنۍ نظام کې واقعن چې ا سپورټیو یاره ملاتړ دی, دی چې د افغانستان د حکومت سره مګر پر جنو مسایل باندې افغانستان حکومت ته حق لري چې د امریکایانو سره پښتني وکی د حق لري چې د افغانستان د امریکایانو سره باندې جنو مسایل مطرح کی بر باندې مطرح کی ورس د افغانستان د خلکو د پاره جنو غشتونی جنو مسایل ور سره مطرح کی بدون لا شک کچيري موج په دغس یو حالاتو کې مرده امریکایانو سره دغه تشنج نور هم زیات کو زما پا پاند پا دا د افغانان پګټ نه ده مګر دا چې پرځینه مسایلو باندې تفاهم ورسره کو خبري ورسره وکړو دا غوټ دا غو خبري مو او ورته پل خبري پغو او او خپل افریقا مواد او الات په ځنګړې ته د ډانل ټرمپ ادارې خاصیتونه په خپل ډول وسمه ټرمپ خصوصی او په پکاتو شو نه دا چې هغه څه پریکړه وکړي په دې کې د سراب د کوملوري د بیلګې په توګه د ملي واعلي حکومت د مشرانو سرګندو نزان سره ولري یا د کومبل افغان لوري کنه دوی هغه څه کوي چې دوی غواړي زه فکر کوم چې امریکایان په ټوله نړۍ کې چې د دوی حضور د دوی خپل اغه ملي منافع او تربل هر څه اولویت ورکړي تربل هر څه جمن دي یعنی هر څه تر هر څه تیریژم اگر خپل تر ملي منافع او نتیریجه مګر دا چې د دوه نمائندگان د دوی څوک چې په په هیواډونو کې دي په هر هیواډ کې دوی د حکومتونو سره په تفاهم ځینې مسائل ته ورسیږي زموږ په اند اوسنۍ مرحله کې ډېره مهمه مسأله دا ده چې ټول افغانان په یو آواز او په یو ځای د حکومت په شمول بیا د داس یو مسلې طرفداري وکي چې هغه د افغانستان په خیري او هغه د افغانستان یعني اوس دقیقه شته ک نوې مده ق پایته رسید تقریبا په دې پریکړه سره چې کا عملی نه فکر کوم وو سره پوره دا مساله لا نه د مترل کړه تاسو چې ویل جیمز ماټس هغه د دې مسلې په خبرګون کې استعفا وړاندې کوي چې ني نور نو خپل په استعفا نامه کې ویل چې ټرمپ داس یو وزیر دفاع په کار دي چې د د مسایلو د فکر سره هم فکر وي ز د دې مسایلو سره خلاف يم او زه غواړم چې استعفا وړاندې مانا تشده مانا دا د چې التډ امریکا په امریکا اداره یې وازی ډونلډ ترامپ نه ده yani یعنی نور شبکې دي اداري دي چې هغه په ټولو مسایلو کې رول اومده رول لوبوي ځکه داغه د دې تصميم سره هتا یو ورډ پور ترن چار واکه چې هغه جیمز مارتست استفا وران وکړي چې موږ نو څوک ولا چې افغانستان په دغه سي یو اساس مرحله کې واځي پریښدو او د سیمه یو د افغانستان څخه ووزو ځکه تاسو ګورئ چې د روسي دیني مداخله اوس په افغانستان کې شروع سي ودی د ایران مسایل مطرح دي الته د سوریه مسایل مطرح دي د چینایانو سره مسایل مطرح دي دا ټول هغه څه دي چې خپل پر دې دلالت کوي چې په امريكان په سیمه کې حضور ولري دغه مسلو تپکاتو اوس راځو ورسې پښتنه او لاند جواب په یەک لارکه خالد صاحب چې د افغانستان د جاری سیاسي شطرنج غټون کې احتمالا څوک دی اوس څوک دا سي برجسته دي چې فکر کوي چې نور د دی لوبي غټون کې غټون کې هغه څوک دی چې په مهارت سره لوبه وکي او دا څوک غټون کې هغه څوک دی چې کولای شي خپل جانب مقابل لوري تر فشار راندې راولي اغز ما په ازما په باور کچيري افغانان او د افغانستان حکومت خپل پربردریز پټنګ ودرېږي او ټول هغه مسائل چې د پردی تر شادي وس خو د امریکایان هم دغه اعلان میخبروي غزلمي خلیزات هم دغه خبر اعلان میخبروي او د افغان حکومت هم د اعلان میخبروي ک چې افغان حکومت هدی اقل په دی وطن یږي چې افغانان په افغانانوت هدی اقل د د پارتي در شات چې تر وان دي د معلومات وران دي چې زه فکر کوم چې مشكله هیڅ کافی فشار پر امریکایانو باندې وارد کو تر څو په دغه یو اساس مرحله کې افغانان یو واځي ډیره زیاتهونه کو دا سیاسي چارو فعال خالد خالد راسره په دې پاس خبر کې ول تاسو مننه کوم چې تر پای را سره وې په کلام عمل <تصفح>